बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू होम ऑफ बायोलॉजी। नए टॉपिक हमारे क्लास 9 द बायोलॉजी ने दे वन नंबर चैप्टर दे ऑफ द टॉपिक थे फैक्टर्स इफेक्टिंग रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस। दे मतलब दादे चिकल फोटोसिंथेसिस अमल की यानी हाँ का प्रोसेस चाहे कल की और दागे दोजना ऑक्सीजन चीते पैदा की नुतक प्रोसेस चीते दा दे सो वजूहत दोजने चीते स्लो की और दे सो वजूहत नचीते दा तेजी की یعنی داسې کم فیکٹرز دي داسې کم عوامل دي چې هغه د فوټوسنتیسس دا پراسس چې دی دا پراسس چې دی سلو ډاون کوي یا دا پراسس چې دی بیخي سټاپ کوي یا دا پراسس چې دی بالکل درمیانه لیول باندې چې دی دا پراسس کیږي نو هغه فیکٹرز دي ازوم سره درې دي یو زوم سره کاربن ډای اکسایډ دی زوم سره چې دی دا گیس دی په هوا کې چې زوم سره 0.003% باندې چې دی زوم سره موجود دی دا غنه نو لایټ دی نو لایټ چې دی زوم سره رڼا ده یو آرټیفیشل رڼا ده بل زوم سره د ټمپریچر یعنی درجه حرارت چې دی نو دا درې سیزونه څنګه د فوټوسنتیسس د پروسس چې دی په دې باندې چې دی اثر انداز کیږي نو اول به موږ راوالو لایټ رڼا موږ یو رڼا وایو نو یاد ساتئ الله پاک چې دی دا رڼا چې دا موږ لا بالکل په مفت کې راکوي او دا رڼا د ټولو نه غټه ذریعه چې دا یاد ساتئ چې هغه زوم سره سن دی څه شی دی سن دی نو دا سن چې کومه انرژي راکوي نو هغه انرژي چې ده نو هغې ته موږ وایو ریډینټ انرژي ریډینټ انرژي کومه انرژي ده یعنی چې کله زموږ سره نور موږ له رڼا راکوي نو دغه رڼا چې ده دا زموږ سره ریډینټ انرژي ده اوس دا ریډینټ انرژي څه چل کوي کله چې دا رڼا زموږ د ځمکې ته راورسي نو دا په بوټو باندې لګي او په بوټو کې دا په څه باندې لګي دا په پاڼو باندې نو اوس په دې ځای کې دا سوال پیدا کیږي چې کله د نور د رڼا د بوټي ته ننوځي آیا نو دغه رڼا چې ده دا بالکل ډایرکټلی ننوځي او که نه د دې ریډین انرژي کې څه تبدیلی راځي نو آو په دې کې تبدیلی راځي تبدیلی داسې راځي چې کله دا رڼا په دې پاڼو باندې ولګي نو دا رڼا چې کله په دې پاڼو کې سټور کیږي نو دا د کیمیکل انرژي په شکل کې چې دی سټور کیږي دغه کیمیکل انرژي چې کله دا سټور کیږي یعنی چې کله ریډین انرژي کیمیکل انرژي ته بدله شوه نو دا کیمیکل انرژي چې دا بیا پسې کې سټور شي دا سټور شي په ارګینیک کمپاؤنډ کې ارګینیک کمپاؤنډ موږ هغه کمپاؤنډ ته وایو چې هغه زموږ سره د کاربن هایډروجن اکسیجن نه چې دی جوړ دی نو تاسو تاسو وایئ چې د کیمیکل انرژي په دې بوټو کې په ارګینیک کمپاؤنډ کې سټور کیږي نو ارګینیک کمپاؤنډ موږ څه دي نو هغه ټول ټوټل چې دی زموږ سره ګلوکوز دي ځکه چې د فوټوسنتیسس په دوران کې زموږ سره اکسیجن او ګلوکوز شته تیارېږي نو ریډینټ انرژي راله په بوټو باندې ولګېده په بوټو کې د کیمیکل انرژي په شکل باندې چې دی سټور شوه او دا انرژي چې ده په ارګینیک کمپاؤنډ کې چې کله سټور شي نو چې کله دا سټور شي دا موږ چې دی بیا اینیملز استعمالوي یا چې دی موږ په انډایرکټلي طریقه باندې چې دی موږ استعمالوو نو هغه چې دی موږ له انرژي راکوي اوس په دې کې دا خبره ده چې کله د نور رڼا اوس زموږ سره د ورځې چې دی درې قسمه وختونه یو زموږ سره چې دی مارننګ ټایم دی نو په مارننګ ټایم کې تاسو دا خیال کوي دا نور چې دی نو دا زموږ سره ډیمي لکه دا رڼا کوي خو ډېره زیاته تیز رڼا چې دی نه او په سحری په وخت کې چې دی ډېر زیات هیټ هم نه نو چې کله ډېر زیات هیټ نه نو د هغې د وجې نه فوټوسنتیسس دا پروسس چې دی دا په صحیح طریقه باندې نه کیږي خو چې کله ماسپښین شي مطلب دا دی چې نون ټایم شي نو د ماسپښین چې چلی د ماسپښین د نور د شدت چې دی دا ډېر زیات سیوای نو په دغه وخت کې دا فوټوسنتیسس پروسس چې دی دا په ډېر ښه طریقه باندې کیږي او یا د ګرمۍ په موسم کې چې دی کله ټمپریچر د 45 ډیګري سینټي ګریډ نه واولي نو په هغه وخت کې بیا مسئله خو چې کله بیا زموږ سره نایټ ټایم شو نو په نایټ ټایم کې تاسو ته پته ده چې بیا زموږ سره نور نه نو فوټوسنتیسس پروسس چې دی هغه مکمل سټاپ شي نو بیا ته بیا ریپیټ کوم چې سن نه چې کومه انرژي راځي نو هغه زموږ سره ریډینټ انرژي ده د کیمیکل انرژي په شکل باندې سټور شي دغه انرژي بیا په ارګینیک کمپاؤنډ کې سټور شي ارګینیک کمپاؤنډ چې دی د ګلوکوز ته وایو هغه موږ چې دی استعمالو یا انیمل چې دی استعمالوي د دې نه علاوه کله چې د نور نه رڼا راځي نازم سره د ورځې درې قسمه وخت دی زموږ سره مارننګ ټایم دی په دې وخت کې د رڼا شدت چې دی نه هغه ډېر زیات تیز نه په مسبخینه چې دی بیا تیز نه پروسنتیس په صحیح طریقه باندې کیږي او شپې چې دی هغه زموږ سره نه اوس د نور نه چې دا کمه رڼا راځي نو په دې بوټي باندې چې دی دوه قسمه رڼا لګي اوس د نور نه چې رڼا راځي د اصل کې دا اووه قسمونه دي وایلټ بلو انډوګو ګرین یلو داسې پسې صحیح اوس زموږ سره چې کمه راځي نو هغه زموږ سره دا وایلټ بلو وایلټ بلو بادنګڼي او بلو کلر رڼا چې دا راځي په دې بوټو باندې چې دی لګي او د هغې نه علاوه بل زموږ سره دی اورنج ریډ
اورنج ریډ قسم رڼا چې دا نو هغه په دې بوټو باندې لګي او د کلوروفیل چې دی هغه بیا د رڼا چې دی جذب کوي او فوټوسنتیز پروسس چې دی هغه بیا په مخ کې باندې کیږي. نو دا وو لایټ په دې کې بل اضافي دا خبره ده چې دا په چې کله فوټوسنتیز پروسس کیږي دا زموږ سره نیچرل لایټ باندې کیږي په آرټیفیشل لایټ باندې هم کیږي. او دا د کلوروفیل باندې ډیپینډ کوي چې هغه څه قسم رڼا چې دا هغه جذب کول غواړي او کوم چې دی هغې ته ضرورت دی. بیا پسې راځو ټمپریچر ته. نو ټمپریچر مونږ وایو چې د بدن یخوالی او د بدن ګرموالی نو دې ته مونږ وایو ټمپریچر. نو اوس د رڼا سره د بوټي سره د ټمپریچر څه کار دی؟ نو د بوټي سره د ټمپریچر چې دی ډېر زیات کار دی. د هغې وجه څه ده چې مونږ څنګه وایو چې په لیون ارګینزم کې چې دی زموږ سره انزایمي نو هغه انزایم ته چې کله ټمپریچر سی واقعیږي نو هغه انزایم دا چل کوي چې هغه خپل کار په صحیح طریقه باندې نه شي کولی یا د انزایم چې دی د مکمل ختم شي. نو دغه شان زموږ سره دا کوم بوټي چې دي نو په دې کې زموږ سره میزوفیل سیل دي او نور سیلونه. نو چې کله زموږ سره ټمپریچر د 25 ډیګري سینټي ګریډ نه والا د 30 ډیګري سینټي ګریډ پورې نو دا بوټي چې دی د فوټوسنتیسس په صحیح طریقه باندې کوي. خو چې کله دا ټمپریچر د 45 ډیګري سینټي ګریډ نه واوړېدو نو تاسو پوه شئ بیا دې نه بعد چې دی بیا فوټوسنتیسس د پروسس چې دی دا سټاپ کیږي. د هغې وجه دا ده چې کوم میزوفیل سیلز دي نو هغه دا رڼا د شدت چې دی د ګرمۍ چې دی دا نشي برداشت کولی او کلوروفیل چې دی نو هغه سره هم ډیمیج کیږي او د هغې نه علاوه د فوټوسنتیسس پروسس به زه دا وایم چې دا بیا مکمل چې دی سټاپ کیږي. ځکه دې له درمیانه لایټ پکار دی چې هغه د 25 ډیګري سینټي ګریډ نه هغه ټمپریچر چې دی هغه کم نه وي او د 45 ډیګري سینټي ګریډ نه چې دی هغه سیوا نه وي. نو د ټمپریچر شدت دونه پکار دی چې هغه د 25 نه 30 پورې یا د 45 پورې نو فوټوسنتیسس پروسس چې دی هغه بیا په صحیح طریقه باندې چې دی کیږي. اوس په دې کې دا خبره ده چې زموږ سره مختلف قسم ماحول دی. لکه روز زموږ سره د غر ماحول دی یا زموږ سره داسې ماحول دی چې هغه د سمندر غاړه ده او یا زموږ سره د واورو چې کوم ماحول دی. نو په هغه ځای کې بیا دا چلی چې په دې بوټو کې چې دی بیا خپل اډاپټیشن وي. اډاپټیشن مونږ دې ته وایو لکه اوس فرض کوي انسان دی دې په ماحول کې چې دی نه دی عادت د وخت سره سره دې د هغه ماحول سره چې دی بیا عادت کیږي. نو په دې بوټو کې هم داسې یو نظام وي چې د هغه ماحول سره دې خپل اډاپټیشن چې دی شو کوي د هغه ماحول سره دې ځان چې دی اډجسټ کوي. مطلب دا چې کله واوري ډېر زیات ټمپریچر یخي نو په هغه وخت کې دی فوټوسنتیسس سره څه کوي او چې کله زموږ سره لکه افریقن چې کوم کنټریز دي په هغه کې چې زموږ سره کوم بوټي دي نو هغه 45 ډیګري سینټیګریډ نه پکې اکثر چې دی هغه هم سیوایي. نو په هغه ځای کې چې دا بوټي چې دي نو دا چلو کې چې دغه سټومیټو چې دی دا ته بند کې اوبه چې دي هغه ساري کې او دا بوټي چې دی خپل ځان د یخ ساتلو کوشش کوي نو هغه سره فوټوسنتیسس پروسس چې دی بیا کیږي. نو دا وو ټمپریچر. اوس پر شو د کاربن ډای اکسایډ لا. نو کاربن ډای اکسایډ تاسو پته ده چې کاربن ډای اکسایډ چې دی دا یو ګیس دی. اوس زمونږ سره مونږ چې یو لکه پرس کې دا زمونږ سره هیومنز دي د هغې نه علاوه زه ووایم انیملز دا پرس زمونږ سره انیمل شو. نو اوس هیومنز او انیملز دا چل کوي چې دوی په جمع باندې کاربن ډای اکسایډ ګیس چې دی نو هغه د ماحول له جدې ورکوي. نو دا کاربن ډای اکسایډ ګیس سره بیا څه کیږي زمونږ سره چې کوم بوټي دي نو دوی لګي او دا کاربن ډای اکسایډ ګیس چې دی دا استعمالوي. نو اوس کاربن ډای اکسایډ ګیس چې کله دې ته ننوځي د پاڼو ته ننوځي نو دا د څه په ذریعه باندې ننوځي دا د سټومیټو په ذریعه باندې ننوځي. نو چې کله د سټومیټو چې دی کولاو شي نو کاربن ډای اکسایډ چې دی لاړ شي او مونږ وایو چې کاربن ډای اکسایډ چې دا یو را مټیریال دی. را مټیریال مونږ ته وایو چې د فوټوسنتیسس لپاره دا یو ضروري مټیریال دی. کاربن ډای اکسایډ چې تو کټ کې نو بیا هلته کې زموږ سره فوټوسنتیسس پروسس چې دی بیا په صحیح طریقه باندې نه کیږي. په دې بوټي کې به بعضې نه وخت کې داسې کنډیشن نازي چې سټومیټو بند شي. چې کله سټومیټو بند شو نو کاربن ډای اکسایډ چې دی هغه بوټي ته کم شو نو هغې د وجې نه بیا فوټوسنتیسس پروسس چې دی هغه بیا نه کیږي یا چې دی مکمل سټاپ شي یا چې دی به درمیانه لیول باندې چې دی کیږي. خو چې کله کاربن ډای سټومیټو اوپن دی او کاربن ډای اکسایډ په صحیح طریقه باندې چې دی نه وځي نو فوټوسنتیسس پروسس چې دی کنټینیوسلی چې دی کیږي. خدا یا ذاتی کاربن ډای اکسایډ به الو خپل کار کوي چې کله د سره د نور رڼا چې دا هغه سره وي. ځکه چې کاربن ډای اکسایډ کله د واټر سره ملاویږي نو هغه د دې نور رڼا په موجودګۍ کې ملاویږي. نو د شپې چې دی بیا د کاربن ډای اکسایډ لیول چې دی نو هغه یي لکه کاربن ډای اکسایډ زموږ سره یي. خو بوټی چې دی نو په دغې وخت کې دا بیا نه جذب کوي سټومیټو چې دی د وته بند کی. د هغې وجه دا ده چې الله کې د نور رڼا نشته. نو په لنډو به دا ووایم چې کله کاربن ډای اکسایډ بوټي ته پورې نو فوټوسنتیسس پروسس به کیږي. خو چې کله کاربن ډای اکسایډ دا لیول چې دی پوره نه وي نو فوټوسنتیسس پروسس چې دی بیا نه کیږي.
نو دا وو پیکٹرز ڈیپکٹنگ ریٹ اپ فوٹوسنتھسس دا کلاس 9 بایولوجی ٹاپک او 7 نمبر چیپٹر او امید کوم پدی پتا سو بو شوی خپل فیڈ بیک چې مال ضرور راکې کنے وی چینل ضرور سبسکرائب کړئ. تھینک یو ډیر مننه.